زمونږ د دې علاقې هغه جمعدار چې صفایي کوي هغه ماله مخامخ وویل خو افسوس چې مسلمان کې غیرت دی افسوس چې مسلمان دا خبره د زړه سره ولګوي افسوس چې مسلمان دا خبره د زړه په غوږونو واوري ما ته وایي وی استاد ما وایه ما ته وایي دا ستاسو مسلمان وګوره د جومات د کور نه ګند راوړي جومات مخې ته یې غورځوي وی ته راشه زمونږ ګرجې ته زمونږ د ګرجې سره به چرته ګند ونه وینو چې زمونږ یې صحیح راوړي ویې غورځوي مسلمانه دا د زړه د جړا خبره ده او ته دلته یې د بلې محلې نه څوک نه راوړي ما ورته یې راوړو او د جومات مخې ته یې غورځو دغه کس دا به د مسلمان نه څنګه متاثره شي دا به څنګه ایمان راوړي ما وله دلته دعوت ورکړ ما ورته وایي چې اهل کتاب قل یا اهل الکتاب تعالوا الی کلمة سواء بیننا و بینکم ما ته وایي استاد په هر څه پوهېږم و ستا مسلمان ماله دعوت راکړه او ستا په محله کې اوسېږي وی ما ورته ویل چې کلمه تېروم په سچه ایمان راوړم شپږ کلمې راته اخري ټولې تېرې کړه ما ورته مې ډېر غټ ټوپ دی والی صرف دومره ورته ووایه چې په مونځ کې فرض څو دي او کم دي صرف دا راته تېر کړه ملور تپوسونه ترې مه کوه ما ته وایي وی زه د داسې مسلمان نه متاثره کېږم چې زه به ایمان راوړم مسلمانه دومره پرېوتو مسلمانه که چېرې ته د شپې دلته ډیپټي وې او دا ګانې بجانې چې ته ټوله شپه ډمې او دا واوري د مسلمان سره بې مینه پیدا کېږي که پوغه زوچینه ته خو یو کافر کور ته ورشه او چې واده یې ورکړه ته د هغې په کور کې چېرته 10 ورځې ډمامې واوره وابې اورې تاسو به اورېدلي خو دا مسلمان واحد دی چې ورته وایي 10 ورځې لا 15 ورځې به یې ډمو